بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې خپرونه پیلوم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړونو اصلاح. درنو اوریدونکو، د نیت دریم ځای په هغو چارو کې دی چې د هغو د ترسره کولو وس نه لرئ. څه شی چې ستاسو په وس کې نشته، نیت یې وکړئ، الله رب العزت به تاسو ته اجرونه درکوي. د مسلم، د ابو داود او د ترمذي حدیث دی. راوي د حدیث حضرت سهل رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: من سأل الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. څوک چې د زړه له کومې شهادت وغواړي، الله رب العزت هغه ته د شهیدانو مقام او اجر ورکوي، ان که په خپله بستر کې هم مړ شي. غواړم پوښتنه وکړم، که ټول په رښتینې توګه شهادت وغواړئ او موږ ټول شهیدان شو، څه شی له لاسه ورکوو؟ بې له شکه او په رښتیا سره هیڅ شی له لاسه نه ورکوو. ګورئ چې اخلاص زموږ ځای په جنت کې څه ډول ټاکي. ان خویندې هم همداسې کولی شي. کله که څوک نارینه یا ښځینه له ځان سره ووایي الهي ستا په لاره کې مې شهادت په برخه کړي، خو په دې وینا کې مخلص واوسیږي، هغه د قیامت په ورځ د سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په څیر راپورته کیږي، سره له دې چې په خپله بستره کې مړ شوی وي. ګورئ درنو اوریدونکو، نیت تاسو کم ځای ته رسوي. نیت دغه دی، سره له دې چې تاسو کم کار نه دی کړی، خو رښتینی نیت مو کړی، الله رب العزت د نیت مطابق تاسو ته اجرونه درکوي. کله چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم د تبوک له غزا څخه بیرته را وګرځېده چې کابو 1000 کیلومتره لرې و، هوا ډیره توده وه، لاره ډیره اوږده وه، او ان د سپرلۍ د کموالي له امله په نوبت سپرېدل ډیر سخت شرایط ول. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل، د بخاري حدیث دی، راوي د حدیث حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه دی: ان فی المدینة اقواما ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا كانوا معکم شارکوکم فی الاجر حبسهم العذر. په مدینه کې ځینې خلک دي چې تاسو هیڅ لاره نه ده وهلې او هیڅ دښته کې نه یاستئ تللي، مګر دا چې له تاسو سره ولغه، په اجر او په ثواب کې له تاسو سره ګډ دي چې عذر یې د راتګ مخه نیولې وه. شارکوکم فی الاجر حبسهم العذر. هغوی د معذورېدو لپاره نشو کولی په جګړه کې شامل شي، مګر پوره ثواب یې ترلاسه کړی دی. نو درنو اوریدونکو، په هغو کارونو کې چې وس یې نه لرئ، نیت وکړئ. سوچ وکئ په طاعتونو کې د کم طاعت وس نه لرئ، مثلا د حج او د عمرې. ووایئ یا الله، که دې ماته شته او دنیا راکړې وی، عمرې ته به تللی وم او هر کال به مې د نبوي مسجد زیارت کوه، په دې کار سره د عمرې ثواب ترلاسه کوي. ګورئ نیت کول څه کوي. وامو اورېدل چې څه ډول نیت کول زده کړو. د نسائی او د ابن ماجه حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې د خوب بستر ته لاړ شي او نیت وکړي چې نیمه شپه به راپاڅېږم او تهجد لمونځ به کوم، که له خوب څخه یې سترګې ونه غړېدې تر دې چې سهار را ورسېده، د هغه شي ثواب چې نیت یې کړی هغه ته رسیږي.
یعنی د تهجدو ثواب به الله رب العزت دې سړي ته ورکوي. خو دلته به چالاکي نه کوئ. ته نیت وکړه، ساعت برابر که چې د شپې په همدغه حصه کې به زه راپاڅېږم. او ته چې نه ساعت برابروي، صرف په زړه کې دا ګرځوي، پوره تصمیم دې نه وي، بیا تا ته د تهجدو ثواب نه درکول کیږي. څوک چې نیت وکړي او بسترې ته لاړ شي او رښتینی نیت د تهجد د لمانځه لپاره چې له رښتیا یې الله خبر دی داسې نیت وکړي په دې توګه، نو تاسو ته مبارکي وایم په دې چې د تهجد د لمانځه ثواب درته لیکل شوی دی او تاسو ته خوب د الله له لورې صدقه شمیرل کیږي. د نسائی، د ابن ماجه او د مسند احمد حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو کبشه رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی دنیا د څلورو کسانو ده، یعنی دنیا د څلورو ډلو ده. لومړی ډله هغه بنده چې الله رب العزت ورته شتمنۍ او علم ورکړی وي او هغه په دې دوو شیانو کې تقوا غوره کړي وي. الله شتمنۍ هم ورکړي، الله علم هم ورکړی، سره د دې چې شتمن او عالم دی خو تقوا یې هم غوره کړې ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای چې د همدغې تقوا په مرسته یې خپلوي ټینګه کړې وي او پوهیږي چې الله په هغو کې حق لري. دغه تر ټولو غوره مقام دی. دوهمه ډله هغه بنده چې الله ورته علم او پوهه ورکړې وي، هغه خپل دین خوښوي او شتمنۍ یې ورته نه وي ورکړې، مګر نیت یې رښتینی دی او وایي که مې شتمنۍ درلودی، دنیا مې درلودی، فلانی کار مې کوه، نو هغه خپل نیت ته سپارل کیږي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي دغه دواړه په ثواب کې له یو بل سره برابر او یو شان دي. فکر وکړه چې ته او هغه یوه اندازه ثواب وړئ. ښایي په اوریدونکو کې څوک ووایي که مې 10 میلیونه افغانۍ درلودی، قلم او کاغذ مې راغوښتل او لیکل مې چې دا 1 میلیون د فلانی، دا د فلانی، دا د فلانی او دا د فلانی. خو زه درته وایم حواس دې راټول کړه او بخیل مه اوسه، داسې مه وایه چې د فلانی او فلانی موټر لپاره. زه درته وایم د الله لپاره نیت وکړه او فکر وکړه ته به د هغوی په څیر ثواب ترلاسه کړي. آیا فکر کوي چې څومره آسانه دی؟ اوس څوک وایي چې اسلام سخت دین دی، څوک وروسته له دې له اسلامه څخه ویریږي، څوک د اسلام د پیچلتیا او سختوالي په خاطر د هغه له منلو او پرې له ټینګېدلو څخه ویره لري. آیا له دې څخه آسانه کار هم شته؟ زه تاسو ته وایم په هغو کارونو کې چې وسې نه لرئ نیت یې وکړئ څو یې ثواب ترلاسه کړئ. تاسو ته مې وویل چې نیت په 3 ځایونو کې، نیت په طاعتونو او عبادتونو کې، نیت په عادتونو کې، نیت په هغه څه کې چې ته یې نه لرې. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د نیتونو سوداګر ول. هغوی به یو کار ترسره کوه مګر 5 یا 6 بیلابیل نیتونه یې کول. مثلا موږ مسجد ته راځو، له دغه کار څخه څه نیتونه کولی شو ولرو؟ 5 یا 6 نیتونه به غوره کړو او الله رب العزت د هر نیت ثواب 200 چنده کوي. مثلا زه مسجد ته ځم څو د ماښام لمونځ په جمع وکړم، د جمع ثواب شه، یو مونځ دې په 22 لمنځونو بدل شه. مسجد ته ځم څو مې له دین څخه پوره ګټه واخلم، مسجد ته ځم څو مې اړیکه له دیني ورور سره نږدې شي او له هغه سره ملګری شم څو ما له لوی الله سره نږدې کړي.
مسجد ته ځم څو 2 یا 3 ساعته له ګناهونو څخه لرې اوسم. مسجد ته ځم څو مې الله ګناهونه وبخي او توبه مې قبوله کړي، ما د 7 نیتونو ثواب وګټ. نو له دې څخه زیات څه شی شته دی؟ زه مسجد ته ځم څو له ماښام څخه تر ماسخوتنه پورې اعتکاف ته کینم، څه شی به له لاسه ورکړي؟ پرېږده چې ثوابونه دې نور هم زیات شي. تا نیت وکړه چې له ماښامه څخه تر ماسخوتنه پورې اعتکاف ته کینم، له تا څخه قبلیږي او څومره چې په مسجد کې پاتې شوی ستا لپاره اعتکاف لیکل کیږي. آیا له دې څخه نور ستر او ښاغلی دین هم شته دی؟ نو درنو اوریدونکو واموریدل چې د نیت نعمت پر مسلمانانو د الله تعالی یو ستر نعمت دی چې موږ په پوره ډول پرې فکر نه کوو. الله تعالی دې زموږ نیتونه سم کړي تر څو زموږ د صحیحو نیتونو مطابق الله رب العزت موږ ته اجر او ثواب راکړي. دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه.